پنی کئی تقوا کی مرستا دا خبر ڈیرا درست دغ حکم د منان دی بیان شوی پ قرآن دی چتا کڑی مرستا مدد ستا بمرستا کڑی احد. گرانو خوگو او قدرمنو کتونکو دا پیغام ٹی وی برنامه مرست سره زیم سید ماجد ایڈوکیٹ. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې پیغام ټی وی د خیر ښېګڼې دپاره دغه د مجبور معذور محتاجو خلکو بېکسو خلکو د خدمت دپاره دغه برنامه پیل کړې ده په نوم د مرسته. د دغه سلسلې کې مونږ نن دلته په ضلع کوهاټ کې یونین کونسل چکرکوټ کې مونږ دلته موجود یو. چکرکوټ بالا او شیرکوټ بالا دلته مونږ موجود یو. لکه څنګه دا د پیغام ټی وی هغه روایت دی چې د پروګرامونو د برنامو مقصد صرف کمرشلز نه دي، بلکې دا خلکو ته په ټولنه کې یو تعلیم او تربیت ورکول دي چې مونږ یو بل سره خیر ښېګڼه او مرسته وکړو. نن دلته کې مونږ یو داسې بدقسمته کور کې موجود یو چې د دوی یو ستنې یو زوی چې دی هغه په دهشتګردۍ په دماکه کې شهید شو، او دغه ماشومان بچی چې دغه خزی لونې هغه ته پاتې شو یتیمې، او بل رورې د کلو په جنگ جګړو کې شهید شو، او بل چې د دوی کم خور وا هغه زمونږ د روایاتو کې چې کم هغه جاهلیت ورته وایو کم علمی ورته وایو دغه ښکار شو او طلاق ورکړل شو او دلته کور ته راولېږل شوه، چې دغه ټول غمونه او امتحانونه دا د دې کور چې کم هغه خوږه مور وه د هغې په سر داسې راغلل چې دغه غم تکلیف سټرس او ټینشن په وجه باندې فلیج ورباندې راغلو. نن دغه ټول کور د غمونو او د تکلیف او د سټرس نه ډک دی. مونږ غواړو چې د پیغام ټی وی لخوا دوی سره مرسته وکړو، پخپله هم وکړو او نورو ته هم دغه دعوت ورکړو چې کوم نمبر تاسو په سکرین باندې د پیغام ټی وی ګورئ دغه نمبر ځان سره ولیکئ، دوی ته ډایرکټ ټلیفون وکړئ، دوی سره مرسته وکړئ، او یا د پیغام ټی وی چې کوم نمبر دی هغوی ته تاسو زنګ ووهئ، هغوی ته ټلیفون وکړئ او دوی سره تاسو مستقیم په مرسته کې شئ. راځئ چې نن دغه بدقسمته کور تاسو باندې سیل هم وکړو، او هغه چې کوم د غم نه ډک غمجن خلک دی هغوی سره ستاسو ملاقاتونه هم وکړو. ناظم صاحب، ملک سجد علی صاحب، جی تاسو د دې کلی مشران هم یئ، او تاسو د دې کلی غمونو تکلیفونو خبر هم اوسئ، ولې چې تاسو د دې ترجمانان هم یئ. دغه زمونږ مور چې دی دا صحیح خبرې هم نشي کړی د فلیج په وجه باندې. مونږ غواړو چې تاسو د دوی هغه تکلیفونه چې په کم تکلیفونه په دوی باندې تېرېږي په دوی باندې تاسو لږ رڼا واچوئ. زموږ کتنې ته دا خبرې وکړئ. د پیغام ټی وی دا برنامه زموږ ډېره خوښه شوله، او دې چې کوم دا کار راخستی د خیر ښېګڼې دپاره او د خلکو سره مرستې دپاره، نو دې زموږ ډېره شکریا ادا کړو. او دا زنانه تاسو خپله وینې چې دې غریبې باندې فلج بیماري د همدې وجه نه تېره شوې چې یو بچی شهید شولو او بل بچی هم دې کلي په جګړو کې هغه هم وفات شولو، نو دې هیڅ ذریعه نشته دی. ښځې وړوی ماشومان یې ورته پاتې دي، او دې څه گزارا په صرف د کلي په خلکو باندې لکه خلک څه که امداد ورته ورکړي څه لږ ډېر، نو هغه باندې د دې گزارا چلیږي، نور به دې هیڅ قسم ته څه مرسته ورسره څوک نه کوي. ګرانو خوږو او قدرمنو کتونکو، دا د دې کور دا د غم نه ډک کور مور دی او مشرې وه، چې دې د خپل هغه د زوف په وجه باندې هغه د کمزوري په وجه باندې د عمر په وجه باندې خپل خیالات اظهار نشي کولای. راځي چې مونږ اوس د شهیدانو چې کم هغه اولاد دی هغه په مشکل کې کم کور نه دی، هغه ډایرکټ چې کم اګریوډ دی، راځي چې د هغوی ماشومان او د هغوی کورودانو سره مونږ خبرو وکړو.
دا د هغه شهید امداد حسین چې کم په دھمکه کې کچه پخه کې شهید شو دا هغه بچی دی دا دلونی دی نور العین او د بل نوم دی هرا نور العین بچی څنګه پلار درته یادیږي ته څوره بچی ستا پلار وفات شو دا د جذباتو په وجه باندې نشي کولی د خپل خیالات اظهار هم وکړي او دا به هغه وخت دا خو په دې وخت کې د لسو کالو به وي نو هغه وخت کې به دا ډېره ماشومه به وه چې خپل پلار به لیدلی و خو دا چې ورو ورو لوییږي نو دې ته به د خپل پلار هغه احساس به کیږي چې دا به د نورو پلاران به ګوري هغه د مایکل هارټ یو کتاب دی هنډرډ چې په دې کې د دنیا ټولو کې لوی او مؤثر شخصیات چې کوم دي په دې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوم هغه اول ورکړو داسې وایي چې هغه مایکل هارټ به خپل کرسچنز خلکو ته وویلو چې تا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوم ولې ورکړی په اول نمبر باندې ولې چې هغه نور پیغمبران هم وو نو دوی به ورته ویل چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم محمد مصطفی په ټولې دنیا باندې یو داسې احسان کړی په انسانیت باندې چې دغه مثال نه ملاویږي نو بیا یو مثال هغوی ورته وویل چې یو ځل پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې ماښام وخت کې کور ته راتلو نو ماشومانو لارې کې لوبې کولې یو صحابي را تیرېدو نو هغه ماشومانو کې خپل زوی ته آواز کړي چې ای زما بچی راځه چې کور ته ځو دا ماښامېږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تیرېدو نو هغه یې منع کړو چې ته خپل ماشوم ته آواز مه کوه هغه صحابي ته تپوس کوي چې یا رسول الله زما خپل بچی دی زه کولی شم خپل بچی باندې حق لرم چې آواز وکړم چې دغه تیاره کېږي او مونږ کور ته لاړ شو او یا رسول الله په دې خبره کې څه حکمت ته چې تاسو ما منه کوئ چې زه خپل ماشوم ته آواز ورکړم چې هغه لوبې کوي وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې هغه کم ماشومانو سره دې لوبې کوي لګیا دی په دې کې یو ماشوم یتیم دی او داسې نه وي چې ته خپل زوی ته آواز کوي او هغه یتیم دا فکر وکړي که اوس زما پلار وې نو ما له ویم آواز کړی وی دا هغه یتیمان دي چې دوی ته د پلار مینه پکار دی دوی ته د شفقت لاس پکار دی آفرین دی په دې کلي باندې د دې کلي مشرانو باندې چې دا د غم ډک کور ته هر کس راځي مرسته ورکوي که څوک په دې ماشومانو په سر لاس تېرې او څوک اقتصادي مرسته کوي څوک د سکول فیس ورکوي هر قسم ته مرسته کوي ما د دې کلي مشرانو ته هم د دې کلي هغه کلتور او وقدارو ته هم سلامونه دي راځئ چې د دې کوروالو سره هم خبرې وکړو ښه خورې ستاسو خاوند چې دی په دھمکه کې شهید شو او ستاسو ماشومان چې کمی دی وه یتیم پاتې شوي اوس ستاسو د تېرولو څه ذریعه دی یتیمې پاتې شولې بس یو بل راسته انداد وکړي بس هغه شهیدانو والا لګې ځکه کې میلای شي بس اندادي تاسو د بل څه نشته د شهیدانو لخوا د شهیدانو فنډز د ستاسو غنا چې کوم ورنه نو هغه نه تاسو سره ملایويږي بیا د میاشتې سوره زیات په میاشتې کله او وشي کله ته کله نه غنا زیات نه ای بیا خو د ډیر لوی کور د ماشومان د دې سکولونه د دې خرچې دا خو بیا تاسو باندې تکلیف کې اوسه مشورور مې پولیس کې د غاره سلګ زګینداد وکي او شکلي خالته وکي خپل مین د وکي واسندې بیا نه چالیګونو گرانو خوګو قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ چې دغه کور په مشکل کې دی په ستونزو کې خخته دغه انزر روپې یا لزر روپې دا د ټول کور د پاره د دوی کچن چلولو د پاره د دوی د ماشومان د سکول فیسونه ورکول د غوي خرچو د پاره بیخي ناکافي دی مونږ د پیغام ټي وی لخوا هم خپل خور سره او د دې ټول کور سره یو لزر روپې مرسته کوو دا مونږه منو چې دا ډیر نه دی خدا یو سٹارټر دی شروعات دی د نور خلکو د پاره هم چې هغه هم دا وګوري د سره تشویق شي موټیویټ شي او د کور سره د مرسته وکړي خو دا ستاسو ټول کور د پاره ستاسو د خپل ماشومان د پاره د سره لک صدا سي دا غوي په مخ باندې خندارا شي او دا د پیغام ټي وی لخوا تاسو قبول کړي ګران خوګو قدرمنو کتونکو تاسو هم کولای شئ چې د کور نه سره تاسو مرسته وکړي په سکرین باندې تاسو نمبر ګوره د پیغام ټي وی او هیله کوو چې ستاسو دغه برنامه به خوښیږي او خپل خیالاتونه خپل پیشنهاداتونه وړاندیزونه مونږه خبرو ساتي سید ماجد اډوکیټ ته اجازه ورکړي خدای پامان
بسم الله الرحمن الرحیم زه فریده قریشی ایڈوکیٹیم ڈسٹرکٹ کونسلر کوہاٹ دا پروگرام دا روزے دا او دا سید ماجد ایڈوکیٹ صاحب ډیره شکریہ او دا پیغام ٹی وی ډیره شکریہ چې دا کم ټاپک باندې نن مو خبره کول غواړي هغه ډیر زیات اهم ده زکات صدقات او دا خیرات چې دی دا مو ول مال صفه کوي بالکل دسې لکه دا صدقہ چې څنګه چې بیماری راشي هغه د جسم صدقات دی دسې د مو مال صدقہ د خیرات وغیرہ دی دینا یو مو پلم فائدہ دا ده چې مال صفا کیږي مو عمل کې بهتري رسی او بل خبره دا ده چې دا د بل انسان د پاره ډیره ښه ده بل هیلپ ورسره وشي اوس چونکه دا روزو میاشتا روزه په خپل باندې یو قرباني ده او دې قرباني کې کوم خپل مال والا قرباني وکړو خپل مال ویر کو زکات په صورت کې صدقات په صورت کې خیرات په صورت کې هغه بل والا خګړ ورسره کیږي دسی کې ډیر زیات یتیمان دي بیوا خزی دي او ډیر خلک دي چې کم د زکات صدقات والا حقدار دي او رجوع میاشت خو دسی وی چې امیران خلک خو کی طریقے باندې هغه کی هغه ارس خپل افطاری ته تیار کی خو دسې غریبانان خلک چې وی ټول اورج روزه وساتي او هغه پستا چې مخام ټیم کې دې سره افطاری کې مسنوي نو هغه ډیر ساجیبه هونته خبره ده ویل چې روزه کې انسان جسم کې هغه کم چې ویکنس راشي نو چې مخام د پاره الله تعالی طرف نه کم انعام هغه وی نعمتونه وی چې هغه په دسترخوان باندې موجود وي نو هغه نه هغه توانایي چې کم وی هغه دوباره بحال شي نو دې لپاره روزو کې تاسو چې صورت زیات کې دی شي هغه صدقه ورکوي زکات ورکوي خیرات ورکوي چې څنګه چې مخپل روزو کې خپل افطاری سم او ارسه هغه کو چې هغه سي غریبانان خلک هم سم افطاری کول شي ارشه هغه موجود وي او خدای پاک ته ارې و روزه ستي او زه د اخلاص سره ټول ته دا وغانې کوي شکریہ دا خبره ډیرا درستا دغه حکم د مناندی بیان شوی په قران دی چې تکړی مرسته مدد ستابم رستا کړی احد نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لکوندو او مسکینانو سره مرسته کون کی داسی دی لکد اللہ پلار کی جہاد کون کی کتا سو هم د داسی خلقو مرسته کول غواړي نو زمون سره په دې نمبرو رابطه وکړي دغه حکم د منان دی